Thank you.
Halo, halo. ګران اوریدم کې زمونه ملمنو زما د طرف نه او زما د ملګرو طرف نه د ورځان د واده مبارکي نور عالم بلګش ته وایم او چې کوم ملګري دي ورسره هغه توفیل بنګش افسر بنګش عدنان بنګش توفیل بنګش فرمان بنګش عرفان بنګش سلمان محب بنګش نعیم بنګش فاروق بنګش اسپیشلی چې زموږ کوم رور دی کوم ملګری دی د پروګرام دی نه بللی یو نو نعیم زما ډېر ښه ملګری او ډېر ښه رور دی الله دې وکړي چې دا یو څومره په خوشحالۍ سره تېر شي چې ستاسو کوم فرمایش شي او ما ته یاد وي هغه کوانه کوم مهرباني به دا کوئ چې جنګ جګړه نه کوي ډزې ولکه دې سره ټول پروګرام خرابېږي نو چې ستاسو کوم فرمایش شي او ما ته یاد وي هغه ته وړاندې کوم اوسه Thank you.
Thank you.
ಶಿರಿನ ಯಾರ ಮಲ್ಲಿಗೆ.